ایا د افغانان دی لیک এডوکیټ همایون کا سې وایده وخت پر افغانستان د افغانانو وکمنې نه ده خو خلک ډېر نخلاصوي زه همیش ووایم لځیر شپه تر 15 لسيزو زیاته وخت تیر شو چې پر افغانستان د افغانانو وکمنې نه ده اصل خبره دغه ده چې د افغانانو په خوخه د افغانانو په ایجنډا او د افغانانو په زور ولړ څوک وګداروي هغه تبیا د افغانانو وګډري وایل کېدل شي دا څه وقدرې لا زيرشه پس پر افغانستان نه دراغلې نو دای چی پنځه لسيزه لسردار داود را واخلې بیا تر د اوسنی طالبانو پورې څومره ډله هم وقدار شوه د دغه ایجنډا پر دی زور د پر دی او خو هدف دی وو په نسل ټول افغانان دي خو په فکر او عمل کې پر دی پال دي بیا سلامو گیوا ډل شکنزو او بلې کسیده وایو مزه پالا د مجاهدینو او طالبانو کسیده وایي او هغه نور ته بدر دوايي او د نور به مجاهدين او طالبانو ته بدر دوايي او د هغه نور کسیده بیانوي ک خبره د نسل او جبهه او قومیت شي خلاصه شوجاو به جساکا را واخل بیا تر د نن ټول افغانان دي خو ک خبره د افغاني اصول شي نو بیا در ټول پر دی پال او ګډاګيان وو او دي هغه کایه بیا فکر مترقی او کراجاتي فرق نه لري هغه ځکه چې نه هغههه مترقیت افغاني بڼه درلوده او نو د غرجات افغانای دی د مترکیت کتابونه هم د پردی زوره ورو یعنی روسیانو لخوا لیکل شوی او تپل شوی وو او د راجات کتابونه هم د امریکا رنگه زوره ور لخوا لیکل شوی او تپل شوی دی زکه زموږ اوس څوچا افغاني کتاب تاړتي اده او داسې وګداری غواړو چې په خوخه د افغانانو جوړوي په زور د افغانانو ولاړوي او ایجنډای هم افغاني وی मानद